چاته چې الله وس ورکړی د نصاب مالکی خب پراخ اسره سره اسی سړی ځان سره سوچ دا وکی کنه چې کنن د الله په سمره مشکل کار وې چې رم بچی په مری باندې چاړه راخلې به یقینا دغه تعمیل ډیر مشکل کار محترم نن خب پراخ اسره سره د وسړی وس کیږي چې په یو لاک سره واخلی کوشش دیو کی چې په یو نیم لاک دی واخلی خسار وې دی واخلی زګ چې کم الله مونږ د بچی د زب کولو هغه حکم دا غی په زیبان دیره تر سروی د زب کولو حکم وکوه سپیسه لګول دی بچی زب کول نه دی دا الله سره مونږ ولې خو دی خو مونږ ولې هلی وکړو ولې چلولو محترمو دا بر اخرت د پاره چل بل جمله تفصیل کوم بیا روایت کې سم راځه راغله و عجیب دا فلا ټول بل جمله ته ذکر کوم خو دې جمله محترم صرف د عمر خبر کوم دا قربانی دا واجب عمل دی پچا چا باندې واجب دا مسوک چې د نصاب خاوند د قربانی نصاب څه دی پنځه سيزونه دار قربانی نصاب دی سونا چاندی نقدیت سامان د تجارت او پنځم نمبر د ضرورت نزیاتی سيزونه دې مسلو باندې خزان په حق کوي که صرف سونا دی یو سړی سره ورسره دی صرف سونا نور سره چاندی شته دی نور سره نقدیت شته دی نور سره سامان د تجارت شته دی نور سره ضرورت نه زیاتی سيزونه شته دی دا سلورو کې یو نشته صرف سونا ور سره ده نو بیا سونا سره ونی می تولې سونا بر سره کې ور سره و په لازم ده کړ دینه کم ور باندې بیا نشته نه در په نه دواجه کړ د سره د دینه علاوه نورم سيزونه ور سره و مثلا د دې سره یو توله دو توله سونا ور سره ده نیمتول سونا ور سره ده ادي سره سره چاندي ور سره ده ادي سره سره نقديت ور سره دي د نقدو پیسو په صورت کې ضرورت نه زیات د دې سره سره سامان د تجارت ور سره ده د دې سره سره د ضرورت نه زیاتی سيزونه ور سره دي دا ټول قیمت ولګي او دا یو ځای کی او د 52 تولي چاندي حساب قیمت تر رسیدي په قرباني لازم ده ما اوس تقریبا چې ګرته مخ کې سره وزیدم یو زرګر سره مې ترابطه وکړه ما ورته د چاندي قیمت څو دی مارکیټ کې هغه ما ته ویل 1170 روپۍ قیمت دی ما بر حساب وکړو تقریبا 62000 روپۍ جوړیږي 25000 یو سړی سره یو توله سونا ور سره دی یوې زنانه سره د مو مسافر نه دی مقیم دی د سره یو توله سونا ور سره ده د سونی بازار کې مانند ته وزغه 80000 سره پاس شي وایو چې سونا هم دغه سره نګور الریډی دا حساب دا غیر زیات تستا سره یو توله سونه در سره ده ستا سره سم نقدیت در سره ده بدغه ورسو کی دا پیسې دا نقدیت یعنی د عمرې د ضرورت نه زیاتې لري تا سره یعنی ستا یو ټیم د بچو روټۍ کیږي په لیبا ستا د بیماری د پاره دي دغه نه الاو چې تا سره یا نن ما یو بل ډیر لوی عالم سره رابطه وکړل نن ما ټول دا ضرورت څه شی دی لګي اغه ماته وی دا نور پریګ د وکړې یو سړی نه پیسې ولويږي او رده زړه پسې خپوي دې ګرځيږي دا پیسو پسې دا پیسې زماره پیدا شي دا عمر پیسې ور سره یې دا ضرورت نه زیاتې لري دا بوز دا غن حساب سره زم کوي او زه کوي به ور سره قیمت او حساب به لګي او علما دومره لیکي چې ضرورت نه زیاتې شي زونو کې دا درې جوړو کپړو نه زیاتې کپړې هم داخلي درې جوړې دا رخصي سړی دا ضرورت تر دینه علاوه باقي دا ضرورت نه زیاتې لري یو سړی د هغه سره موبایل له ضرورت پوره کیږي په وړوکي موبایل باندې د بل موبایل ته ضرورت نشته رې فیسبوک ضرورت نه ده زموږ امام مخ کې به ټي وی لیکو ټيلي ویژن هغه ضرورت کې نه ده حساب کړي زموږ ستاره موبایل ضرورت کې نه ده حساب ها یو سړی تاجر دی دا ټول لر ست تجارت د موبایل په ذریعه سره ده نو دغه په ضرورت کې داخله خو چې ما او تاسو سره په جد کې را سره ده ما او تاسو په دې باندې فیسبوک کو د دې حساب به مور سره لګو دام د ضرورت نه زیاتې دي یو سړی سره یو کور نه راهي شو سره د خپل په کې اوسېږي دا د ضرورت دی یو ګاړه دی یو چا سره ور سره د خپل ضرورت دی ور دې نه راو د سره ګاړي دي چې هغه د تر پاره چلیږي د تر پاره آمدن راځي د کورونه دي چې باغې په کرایه باندې ور کړی او هغه کرایا د دې ضرورت نه زیاتې نه ضرورت په نور څه پوره کیږي دغه د ضرورت نه زیاتې کې داخله دا پرنیچری هغه لوخی چې هغه پراتری په کمرو کې کال کې یوزل نه است مې ضرورت نه پیخي شوقي د ورزته لیدام د ضرورت نه زیاتی داخلي او دام یا دوسته یو خاوند دی دا نصاب خاوند نصاب مالک دی خزه دا غزان له نصاب مالک را
خزه به جدا قرباني کوي خاوند به جدا کوي یو بلار دے بچے دے دوار دے نصاب خاوندان دی بچے بالغ دے اگر بچے بزان نہ قربانی کے بلار بزان نہ قربانی کے دغسی نہ چ بس یو سروے راوڑو ٹول طرف نہ دا شو دغسی نکی پچا چا باندھ چ لازم نہ اگر ٹول بے کئی چا چ ونکل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی پچا چ قربانی و لازم و واجب و ونکلا زمون گئی دیا تے دین راضی سخت وائی دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گئی دیا تے دین راضی یعنی دمرات اعلان کی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محترم او دویم خبر دا چې په دغه عرصه دا کم نصاب د تاسو در سره دی په دې کال تیرې دل ضروری نه دی د زکات د پاره خو سلور سیزونه دی او پاغي کال حولانه حول شر دی چې کال ور باندې تیر شي په دې باندې کال تیرې دلم شرط نه دی بس چې در سره په دغه ورځو کې په دې به قرباني کې نو محترم دا موجود بیان کو ان شاء الله العزیز باقی تفصیل بر روان جمع کو کو الله دې مون ټول ته توفیق راکړي چې خپه خوشحالي سره خپه اخلاص سره هغه دغه قرباني عمل وکړو او د خپل نیکه ابراهیم علیه السلام هغه سنت رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه سنت ژوندی کړو واخر دعوانا.